ستړي مشي وخت مو په خیر دا شمشاد او تاسې دا و بجو یو ساته خبري ټولګه غوړې نن شنبه د غبرګولی یا جوزا 14 او د جون 14 منیټه ده په دې یو ساته خبري ټولګه کې مولا سیاسي امنیتي اقتصادي او سپورتي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو هم خبره خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی دا ملګرو ملتونو ادارو تر جدي څار لاندې به ولګول شي. نړیوال بانک د افغانستان لپاره نږدې 800 میلیونه ډالر تصویب کړل. روغتیا وزارت د یونیسف راپور نه ردوي. سږ کال د خوارځواکو ناروغانو شمیر کې 1 میلیون زیاتوالی راغلی. بالاتر از 1 میلیون طفل مصاب سوی تغذیه شدید داریم. لافغان لوری ډاډ ترلاسه کړی. هند له افغانستان سره د ډیپلوماتیکو اړیکو نوی باب پرانیزي. احیای مجدد روابط دیپلوماتیک خود با افغانستان هست و امارات اسلامی افغانستان برای آنها وعده داده تا زمینه فعالیت دوباره آنها در افغانستان را فراهم میکنه. او د فرانسې ولسمشر پر اوکراین د روسیې برید یوه تاریخي تېروتنه بللې. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. زه جان محمد مومند یم. نړیوال بانک د افغانستان لپاره نږدې 800 میلیونه ډالر تصویب کړل. دغه پیسې چې نړیوال بانک د افغانستان پراختیایي صندوق څخه ځانګړې شوي په روغتیا، خوراکي توکو او کاري فرصتونو برخو کې لګول کېږي. د نړیوال بانک مسؤلین وایي چې یادې پیسې به تر څارنې لاندې پرته د طالبانو له لاسرسي د ملګرو ملتونو ادارو او نورو غیر دولتي بنسټونو لخوا ولګول شي. د افغانستان روان بشري او اقتصادي وضعیت د مهار په موخه د نړیوال بانک او همدې بانک کې د افغانستان پراختیایي صندوق اداري کمیټې 193 میلیونه ډالر تصویب کړي چې ټولې پیسې به یاد صندوق څخه ورکول کېږي. دغه پیسې چې د روغتیایي خدمتونو، اړینو خوراکي توکو او کاري فرصتونو برخو کې پر لوی پروژو لګول کېږي، موخه یې دا ده چې ښځې او نجونې هم ترې برخمنې شي. نړیوال بانک په دې اړه خبر پاڼه کې ویلي چې دا پیسې به له افغان بزګرانو سره د کرنیزو محصولاتو په تولید او د خوراکي توکو د خوندیتوب برخو کې مرستې وکړي. د خوړو برخه کې به دا پروژه د اړمنو ماشومانو، معلولینو، دوامدار ناروغانو او هغو ښځو لپاره مرستې وکړي چې د کورنیو سرپرستي ور په غاړه ده. یادو ښځو ته به د کرنې لپاره تخنیکي وسایل، تخم او اړینه روزنه ورکول کېږي. د کرنې او روزنې برخه کې به 1500 ښځې وروزل شي. نړیوال بانک افغانستان کې د خوړو برخې لپاره ټول 195 میلیونه ډالر ځانګړي کړي چې په دوو پړاوونو کې به ورکړل شي. د کاري فرصتونو برخه کې ټاکل شوی چې 6500 ټولنو کې د 1 میلیون کورنیو لپاره کاري فرصتونه او د پیسو ګټلو زمینه مساعده شي. د برخې ته 215 میلیونه ډالر ځانګړي شوي چې په دوو پړاوونو کې ورکول کېږي. په کابل، بامیان، کندهار، کندوز، خوست، جلال آباد او مزار شریف ښارونو کې به 9.3 میلیونه کسانو ته د پاکو اوبو، پاکوالي او سړکونو بیا رغولو برخه کې اړین خدمات وړاندې شي. په دې برخه کې به ښځې او د معلولیت لرونکو کسانو لپاره ځانګړې همکاري موجوده وي. د روغتیایي خدمتونو په برخه کې په پلان کې ده چې په 2300 روغتیایي مرکزونو کې د روغتیا، تغذیه او کرونا په برخو کې اړینې پروژې پلې شي چې د نړیوال او داخلي ادارو لخوا به ترسره کیږي. د دې برخې لپاره ټولټال 333 میلیونه ډالر ځانګړي شوي دي چې په دوو پړاوونو کې به ورکول کیږي. د دغو پروژو په لړ کې به 2 میلیونه ماشومانو ته بشپړ واکسینونه ورکول شي. 1.2 میلیونه میندو ته به د زیږون خدمتونه وړاندې شي او په ټولنو او روغتیایي مرکزونو کې به د تغذیې کچه لوړه شي. دغه پروژې به په ټوله کې روغتیایي نظام پیاوړی کړي او د ساري ناروغیو برخه کې به د مخنیوي ظرفیت لوړ کړي. دا چې دا پیسې د افغانستان پراختیایي صندوق څخه ورکول کېږي، په پام کې ده چې د دې صندوق مرسته کوونکو هیوادونو ته به فرصت ورکړل شي تر څو د یادو پروژو د تطبیق څخه څارنه وکړي. په یاده څارنه کې به نه یوازې د ښځو ګډون څارل کېږي، بلکې خپلواکو څارونکو ته به هم د څارنې اجازه ورکول کېږي تر څو ډاډ ورکړل شي چې د پروژو موخه ترلاسه شوې او که نه.
یونیسف افغانستان کې د خوارځواکو ماشومانو د بېوزلۍ په زیاتېدو اندېښنه ښودلې. یونیسف په یوه تازه راپور کې ویلي چې افغانستان کې د خوارځواکو ماشومانو شمیر ورځ بلې ته په زیاتېدو دی. د ملګرو ملتونو دغې ادارې د خوارځواکۍ د زیاتوالي اصلي لاملونه بد اقتصادي وضعیت، بیکاري او وچکالي بللې ده. د روغتیا وزارت هم مني چې د تېر کال په پرتله د خوارځواکو ماشومانو په شمیر کې په بېسارې توګه زیاتوالی راغلی. یونیسف په یوه راپور کې د افغانستان په اوسني اقتصادي وضعیت اندېښنه ښودلې او د روان بر اقتصادي وضعیت او بیکارۍ اکثریت قربانیانې افغان ماشومان بللي چې کورنۍ د خوراکي توکو د پېر توان نه لري. که څه هم د ملګرو ملتونو اړوند ادارو په دې وروستیو کې له بېوزله افغانانو سره د مرستو لړۍ چټکې کړې، خو یونیسف بیا هم د خوارځواکو ماشومانو د زیاتوالي اصلي لامل بېوزلي، بیکاري او وچکالي ښودلې ده. سک کال تمن کېږي چې له 1.1 میلیون زیات ماشومان له شدید خوارځواکۍ سره مخ شي چې د شدید و ضایع کېدو په نوم هم یادېږي. دغه شمیر د 2013 کال په پرتله دوه برابره زیات دی، خو تېر کال له 1 میلیون کم و. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام د افغانانو اقتصاد له سقوط سره مخ بللی او ویلی دی چې د وزګارتیا، فقر او توکو د نرخونو لوړېدو له امله به د فقر او لوږې کچه لوړه شي. تیر کال 8.5 میلیون نفوس یواز نیمایی د بیوزلی تر کرخې لاندې ژوند کولو، خو دا چې اقتصاد له دوامدار سقوط سره مخ دی او د توکو بیې لوړېږي، سږ کال به دغه شمیر نور هم زیات شي او د 2022 کال تر وروستیو به د بیوزلو شمیر 90% ته پورته شي. روغتیا وزارت هم دغه ستونزه مني او وایي د روان کال د پیل راهیسې تر دې دمله 1.5 میلیون زیات ماشومان په خوارځواکۍ اخته شوي او د تیر کال په پرتله 1 میلیون زیاتوالی پکې راغلی دی. از شروع سال 2022 تا فعلا بالاتر از 759,000 طفل مصاب به سوی تغذیه شدند، که از جمله 183,000 به سوی تغذیه حاد شدید و در حدود 573,000 هم به سوی تغذیه حاد متوسط مصاب شد. از آمار سال گذشته تا فعلا بالاتر از 1 میلیون طفل مصاب به سوی تغذیه حاد شدید داریم و بالاتر از 2.8 میلیون هم طفلای داریم که اونا به سوی تغذیه حاد متوسط مصاب هستند. په افغانستان کې د یونیسف د خوراکي توکو د پروګرام مشر بیا په دې خوښي ښودلې چې اوس کولای شي بله کومې امنیتي ستونزې د هېواد هرې سیمې ته لاړ شي او اوس مهال یې تازه په لرو پرتو سیمو کې له زر زیات د خوارځواکۍ د درملنې سایټونه خلاص کړي چې خلک اړ نه دي خوارځواکي ماشومان ښارونو ته یوسي. کابل له نوې ډیلي سره د دفاعي اړیکو ټینګښت ته چمتو دی، خو لومړی باید ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګې شي. ملا یعقوب مجاهد له هند غوښتي چې کابل کې خپل سفارت فعال کړي او په خپله خاوره کې د افغانستان سفیر ته د فعالیت اجازه ورکړي. د چارو شنونکي بیا له هند سره د سیاسي او امنیتي اړیکو ټینګښت افغانستان په ګټه یادي او ټینګار لري چې دواړه هیوادونه باید د سیمې ګټې او حساسیتونه هم په پام کې ونیسي. د ملي دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد له هندي رسنیو سره په یوه تازه مرکه کې ویلي له هند سره دفاعي اړیکې غواړي، خو لومړی باید د کابل او نوې دهلي ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګې شي. ملا یعقوب ویلي که د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې عادي حالت ته راوګرځي، نو چمتو دي چې د روزنې په موخه افغان امنیتي ځواکونه هند ته واستوي. ملا یعقوب د هند له حکومت غوښتي چې کابل کې خپل تړل شوی سفارت بیرته پرانیزي او نوې دهلي کې د افغانستان سفیر ته د فعالیت اجازه ورکړل شي. با هند کې یکی از بازیګران مهم در سیاست و اقتصاد جهان امروزی هست، می خواهد رابطه حسنه داشته باشد، با تلاش های خود برای داشتن با سایر کشورها هم دوام می دهد. دولت هند هم با درک اهمیت افغانستان در سطح منطقه خواهان احیای مجدد روابط دیپلماتیک خود با افغانستان هست و امارت اسلامی افغانستان برای آنها وعده داده تا زمینه فعالیت دوباره آنها در افغانستان را فراهم میکنه و امید بر این است که انشاءالله رابطه افغانستان و هند در آینده نزدیک دوباره به شکل عادی، رسمی و نرمال برخواهد گشت. کاربوهان بیا له هند سره اړیکې د افغانستان په ګټه بولی او ټینګار لري چې دغه اړیکې باید د داسې متوازن سیاست پر مټ مدیریت شي باید چې په سیمه کې حساسیتونه راونه پاروي. د ښاغلي مولوي محمد یعقوب اخوند
دا اقدام او دا وړاندیز چې له هندستان سره به ډیپلوماتیک اړیکې جوړې سو بیا دفاعي دا واقعا د ستایلو وړ ده. هندستان افغانستان سره تاریخي اړیکې هم لري، یو دوست هیواد په توګه مونږ همیشه له افغانستان سره بل یوازې مرسته کړې ده او په سیمه کې یو تولیدي او صنعتي ستر هیواد هم ده. که چیرې بیا نو افغانستان وکړی سي چې مثلا یو بلانس سیاست او توازن سیاست ولري او داسې پالیسي ولري چې مثلا د نورو ګاونډیانو سره د تخریج باعث نه سي، خصوصا د پاکستان او د نورو هیوادو، بیا نو کېدای سي تر ډېره بریده پورې د افغانستان ډېرې ستونزې حل شي، ځکه هندوستان یو صنعتي او تولیدي هیواد دی څنګه چې ما وویلې، او بیا هغه هم ضرورت لري ترانزیت سیمې ته د افغانستان تر مرکزي آسیا پورې مثلا خپل سوداګري باور ده چې افغانستان له نړیوالو رقابتونو وتلی او د کابل او نوې دهلی د سیاسي اړیکو د ټینګښت په صورت کې باید د سیمې او ټولو ګاونډیو هیوادونو ګټې هم په پام کې ونیول شي تر څو بیا افغانان د غلطو سیاستونو قرباني نشي. در اتخاذ با سیاست خارجي با هند باید توازن در نظر بگیره، منافع دو طرف و منافع کشورهای منطقه در نظر بگیره و الا افغانستان توانایی را نداره که در آینده یک پرداخت سنگین دیگری را در این مورد داشته باشه. د ملي دفاع سرپرست په خپل مرکه کې ویلي چې له هند او پاکستان دواړو سره ښې اړیکې غواړي او یو هیواد ته به هم دا وخت ورنکړي چې د افغانستان خاوره د یو بل پر ضد وکاروي. د جمهوریت له سقوط سره سم هند هم د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر په کابل کې خپل سفارت وتاړه او اسلامي امارات سره یې ډیپلوماتیکې اړیکې پرې کړې، خو تازه یې یو پلاوی کابل ته راغلی و او د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال او نورو چارواکو سره یې د دواړو هیوادونو د اړیکو پر سر خبرې کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د وزارتونو د ویاندویانو او فعالانو سره په ګډه ناسته کې د اوسني نظام د پایښت لپاره په جدي کار کولو ټینګار کړی دی. یاده ناسته کې عباس ستانکزي د وزارتونو ویاندویانو ته سپارښتنه کړې چې په خپل کار سره دې د مغرضو او دښمنو کړیو د منفي تبلیغاتو مخنیوی وکړي. ستانکزي زیاته کړې چې په کور دننه او بهر یو څه ستونزې لري، خو وایي ټوله هڅه دا ده چې ستونزې په تدریجي توګه حل او ټولې نړۍ سره متوازنې اړیکې ولري. مونږ اقتصادي مشکل لرو، مونږ سیاسي لرو، مونږ اجتماعي لرو، مونږ په داخل کې هم مشکل لرو، په خارج کې هم مشکل لرو. نو دغه حساس وخت کې چې ملګري دې ته متوجه اوسي چې داسې خدای نخواسته له ډېر دغه نه نهسي چې سره خراب سي. زه پوهېږم ټول ملګري مخلص دي، مجاهدین دي، بعض وخت له ډېر اخلاص هم یو کار سره دغسي وغبېږي خراب سي، او بعض وخت بیا له ډېر دښمنۍ نه هم دا کار دغه کېدلی سي. نو دې په خاطر چې دا موازنه وساتو، توازن وساتو، او دا ستاسې هلې ځلې چې د اسلامي امارات یو قوي پایا د تبلیغاتو نشرات دغه په ښه صورت سره په مثبت صورت سره زموږ اسلامي امارات په تقویه کې په جوړولو کې هغه مثبت رول ولوبوي او مثبت خوا ته ولاړ سي، او هغه د تاسو ځوانانو وظیفه ده. دا وظیفه هر څوک نشي کولی، زه خپله شخصا نسم کړی، دا یقیني درته وایم. زه خپله نه ټویټ لرم، نه فیسبوک لرم، هېڅ کې زه فعاله نه یم، هېڅ شی نه لرم. اگر بعض وخت د باب خلاف باندې به خوا دا ټویټرونه فیسبوکونه جوړېدل، د باب لغبې خو ما نه دي کړې، پکې دغه نه ګورم، یې د نورو ګورم، خپله یې نه لرم فعالیت نه کېده. نو دا یعنې زه دغه شی زه نسم کولی، نسم کړی، زه خپل عذر کوم، زه نسم کړی، او نه ورته رسېدګي کوم چار ورځې ټویټ خلاص کړم، بیا په دې کې مضمونونه لیکم، حوصله یې نه لرم. خو تاسو چې لرئ موږ حوصله مندي در دا غټه خبره، دا غټ کمال دی، دا هر څوک نسي کولی، دا تحریر هر څوک نسي کولی. تاسو معلومه ډېر غټ غټ علما دي، ښه تقریر کولی شي په مجلس کې، خو تحریر دوه ګوتې نسي کولی، او بیا داسې علما دي چې تحریر کولی شي بیا تقریر نسي کولی. نو دا یو هغه شی دی چې الله پاک تاسو ته دا کمال درکړی دی، او په مختلفو عرصو کې هم کار کوئ. خدای دې وکړي چې دغه ستاسې هلې ځلې زموږ د نظام د تقویې په خاطر باندې په هغه باندې تمام سي. د مالی سرپرست وزیر د مزار درملو سوداګریز مرکز او د یو دولتي میلمستون د جوړېدو ډبره کېښوده. په دغې پروژې 450 میلیونه افغانۍ لګښت راځي او چارې به اتلسو میاشتو کې بشپړې شي. مسؤلینو ډاډ ښودلی چې د دغه مرکز جوړېدو سره به د زون په کچه د درمل پلورونکو شته ستونزې حل شي. بلخ کې د مزار هوټل پر ځای د دولتي میلمستون او درملو سوداګریز مرکز ډبره کېښودل شوه. د مالی سرپرست وزیر هدایت الله بدری د یاد مرکز د بنسټ ډبرې ایښودو مراسمو کې وویل په دغه مرکز 450 میلیون افغانۍ پانګونه کیږي او د دې پروژې پایل سره به ګڼو کسانو ته د کار زمینه برابره شي. دغه جوړ شوی دی، په دې کې یو کې سدیستا یا
دغه دی چې هغه امارات ته ځي سب دوی ته ځي هغه آخري نیټه یې 15 کاله ده انشاءالله او نور موږ غواړو چې داسې پروژې او دغسې د ملت په ګټه شروع کړو نور تجارانو موږ سره سهمداري وکړي په ډیرو شرکتونو په ډیرو ځایونو کې انشاءالله موږ دا پروګرام لرو چې خلک به کار ولویږي او د دغه د امارت یا د دولت هغه شاړي پروژې راپورته شي او خلک په کار اخته شي. دغه پروژه چې یو افغاني ساختماني شرکت ته ورکول شوې مسؤلین یې وایي دغه مارکیټ دوه برخې لري چې یوه برخه یې د درملو سوداګریز لوی مرکز او بله برخه یې د مالی وزارت اړوند میلمستون دی چې په 13 میاشتو کې به یې د جوړېدو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. قرارداد شده شراکت که در وزارت مالیه به مدت 1.5 سال تکمیل میشه. پروژه یک هتل میمانخانه دولتی و وزارت مالیه می باشه. دیگه مقدار مارکیت 360 دوکان مارکیت دوایی است. په همدې حال د بلخ عام روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله توانا د درملو لوی سوداګریز مرکز د جوړېدو څخه هرکلی کوي او وایي چې د درملو سوداګریزو مرکزونو زیاتوالی د سالم رقابت منځته راتلو لامل ګرځي. مارکیت زیات شوه، ایجا رقابت به وجود میه. رقابت سالم باعث ایجاد انگیزه و خلاقیت میشه. خود این همی انگیزه و خلاقیت سبب پیشرفت و نوآوری میشه. یعنی ما خوش هستیم که 3 مارکت داشتیم، ای 4 مارکت شوه، از این هم اضافه تر شوه. یکی یک نرخ ارزان میشه، نرخ‌های دوکانا، این برای متشبثین کمک کننده است و دیگه ای که اینا میتونه اونمو خود عیار بسازه به نرم استانداردهایی که وزارت صحت عامه و همچنان ریاست دوا و غذا برایشان داده. دا په داسې حال کې دا چې په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنېدو راوروسته په شمال کې دا څلورمه لویه ملي پروژه ده چې د جوړېدو چارې یې پیلېږي او پکې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابرېږي. د درملیزو خدمتونو اتحادیې هغه اندېښنې او ګنګوسې رد کړې چې ګواکې مارکیټ د درملو له کمښت سره مخ دی. د درملتونونو اتحادیه او تولیدي شرکتونه وایي مارکیټ کې کافي اندازه درمل لري او هیڅکله به کمبود ونه کړي. دوی وایي په هیواد دننه د 250 میلیونه ډالرو په ارزښت د درملو د تولید برخه کې پانګونه شوې او کولی شي د افغانستان اړتیاوې پوره کړي. د افغانستان د درملیزو خدمتونو اتحادیه او تولیدي شرکتونه وایي په مارکیټ کې په کافي اندازه درمل لري او هغه اوازې بې اساسه دي چې ګوندې افغانستان د درملو له کمښت سره مخ دی. چونکې لارې تړلې نه دي، واردات کیږي. هغه کورونایي حالت چې کوم ترانسپورټي لارې ټولې تړلې وي، که زمینی وي که هوایي، په هغه وخت کې هم درمل کم نه شول، نو اوس به څنګه کم شي؟ درسته د قیمتونو تغییر کړی، اما قیمتونه په ټوله کې په بین المللي سطحه باندې نه تنها افغانستان، که هغه آسیا ده، که هغه اروپا ده، که هغه امریکا مارکیټونه دي، هلته په ټوله کې د درملو خام مواد له 30 تر 50% پورې قیمتونو تغییر کړی ده. د کاکړ په خبره په هیواد دننه د درملو د تولید په برخه کې 250 میلیونه ډالر پانګونه شوې او کورني شرکتونه دا مهال د 15% درملو تولید ظرفیت لري. د ده په خبره کې په داخلي درملو تکیه زیاته او د قاچاق مخه ونیول شي، کولی شي له وارداتو پرته د اړتیا وړ درمل تولید کړي. قاچاق افغانستان ته په غټه پیمانه را روان ده، نو کله چې دلته مسؤولین د امور کوشش وکړي چې د قاچاق مخه ونیسي او یا هم وغواړي چې هغه کسان چې واردات کوي یا هویت د اکثرو معلوم نه ده، بې هویته خلک قاچاق کوي، مګر کله چې د هغو مخه نیول کیږي بیا مارکیټ کې غوغا راپورته کیږي. نو موږ د دې مسئلې نه حمایت کوو، قاچاق مخه دې ونیول شي، په قانوني ډول د افغانستان ته واردات وشي او د داخلي تولید د حمایت وشي، په مارکیټ کې به هیڅ نه و، نه به کمبود راشي او نه به وي. افغانستان ته د درملو واردونکو شرکتونو مسؤلین وایي د وارداتو برخه کې یو لړ ستونزې شته، خو په خبره د دوی واردات په عادي ډول روان دي. اوس هم فقط موږ د پړاوونو کې مشکلات لرو، مثلا د دوا په انتقال کې مشکل دی، د پیسو په انتقال کې مشکل دی، د دوا کمبود په خام موجود نه و او الحمدلله اوس هم نشته. د سیمې په کچه باندې د خصوصا د کابل او د افغانستان مارکیټ
ډیر مجهز دی ځکه دلته د ډیرو هیوادونو د خلاص مارکیټ په توګه باندې د ډیرو هیوادونو توکي راځي او الحمدلله زموږ سوداګر ښه پراخ روابط لري. د افغانستان د درملو او روغتیایي متشبثینو دا ناسبه داسې محل ده چې لیوی میاشتې راهیسې کابل کې د درملو ځینې پلورونکي شکایتونه لري چې مارکیټ د درملو له کمښت سره مخ دی. بیا هم ښه راغلاست. د زابل ځوانان د بیکارۍ د له منځه وړلو او کار غوښتنه لري. سلګونه زابلي ځوانانو په یوه غونډه کې له حکومت غوښتنه وکړه چې ځوانانو ته د کاري فرصتونه برابر کړي. د زابل ځایي مسؤلینو د ځوانانو اندېښنې غوښتنې پر ځای وبللې او ډاډ یې ورکړ چې د بیکارۍ له منځه وړل ورته لومړیتوب لري. زابل هغه ولایت چې د هیواد په سویلي او ځکې له وروسته پاتو سیمو بلل کېږي، اوسیدونکي یې تیرو دوو لسیزو کې پرله پسې جګړو ځپلي. زابلی ځوانان وایي بیکاري ځوروي او هر ورځ د بیروزګاره ځوانانو شمیر په زیاتېدو دی. سلګونه ځوانان چې د حکومت له لورې د هڅونې په موخه د ستاینې غونډې ته رابلل شوي وو، له حکومت نه یې د کار غوښتنه وکړه. سبا بل ورځ به دوی شاوخوا 300 د ښوونکو بستونه د آزاد رقابت له لارې اعلان ته سپاري او په دې کې به زموږ په مرکز او ولسوالیو کې ټول لوستي ځوانان د ښوونکو محترمو یا مقدسو وظیفو ته مقرریږي او دوی به د دې وطن لپاره خدمت کوي. په دې برخه کې موږ له دوی څخه ځانګړې مننه کوو. ږغ مو د پر نورو ادارو رئیسانو باندې مسؤلینو باندې هغه څوک سي د پردو تر شا خلک مقرروي، هغوی دې هم د ده په څېر جرات وکړي. موږ دې وغواړي، طرحه دې راڅخه وغواړي، پلان دې راڅخه وغواړي او بستونه دې اعلان کړي ترڅو هلته هم د خپل لیاقت او وړتیا په اساس ځوانان مقرر شي. اول خو د سرحدونو او قبایلو چارو د ریاست ته قدرمن رئیس صاحب څخه مننه. نور که څه نه وي، یوازې چې دا فکرونه سره بیان شي، کېدای شي زموږ په فکر کې داسې څه وي چې د رئیس صاحب په فان سي او هغه خبره تر مسؤلینو ورسوي، یا د دوی په خبرو کې داسې څه وي چې موږ یې زده کړو او هغه د ځوانان خصوصا د نوي قشر کسان هغه په ځان کې په هغه برخه کې اصلاح راولي. د ځوانانو د هڅونې په نوم یاد غونډه کې دولتي مسولینو هم د خلکو ستونزې، اندېښنې او نیوکې پر ځای بولي او ډاډ ورکوي چې د شته ستونزو د حل هڅې یې له لومړیتوبونو دي. نه ځانونه جلا بولو، نه وو، نه یو. نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې چوکۍ وه، نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې طالبان ځای کوي، نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې قومیان ځای کوي، نن دا مبارزه د دې په خاطر وسې هغه مشتبه مزي او چرچی وو. دې هم وشترو ته جواب نه وایو، هر څوک په خپل نوبات باندې باندې ځوانانو د وشترو ته جواب نه وایو. هر کم مسؤل چې وو چې دا خپل د ځوانانو د کار کولو صلاحیت درلوده، هغه وشترو ته دې وشترو ته جواب وایي. په ټوله کې نیوکه دا ده چې د وزګارتیا ستونزه له تیرو دوو لسیزو راهیسې موجوده ده او د افغانستان لپاره د نړیوالو له زیاتو مرستو سره سره هم ځوانانو ته د اوږدمهاله کارموندنې بنسټیزې چارې نه دي ترسره شوي او همدا لامل ده چې هره ورځ سلګونه ځوانان په قاچاقي لارو ګاونډیو هیوادونو ته د کار لپاره ځي. په ننګرهار کې یو شمېر هغه کاریزونه وچوي چې سلګونه جیریبه ځمکې به یې خړوبولې. ولسي خلک وایي کروندې له وچکالۍ سره مخ دي او د تیلو وس نه لري چې له څاګانو پرې اوبه راوباسي. په همدې حال کې د ننګرهار د سیندیزې حوزې مسؤلین وایي چې په ټولو ولسوالیو کې د کانالونو او کاریزونو سروې شوي او ځینو سیمو کې عملا کار پیل کړی دی. ننګرهار کې د ګڼو سیمو خلک له کلونو د کاریزونو له اوبو، د ځمکو د خړوبولو او د ژوند د نورو اړتیاو لپاره ګټه اخلي، خو په دې وروستیو کې د وچکالۍ له امله ګڼو ولسوالیو کې هغه کاریزونه وچ شوي او یا هم په وچېدو دي چې وړاندې سلګونه جریبه ځمکې خړوبولې. دا په بټي کوټ کې له لسګونه کاریزونو یو دی چې اوس وچ شوی او بزګران او د سیمې خلک یې له ستونزو سره مخ کړي دي. په دې کاریز باندې مخکې تقریبا چې 2000 جریبه ځمکه خړوبېده او تقریبا چې 300 فامیلونو استفاده کوله. اوس دا حالت دی چې بس دا په خپله ګوري دلی د سترګو لیدلی حال دی چې شاخونه مو چې دواړه کاریزونه وچ شو او ونې مو چې شوي او پسونه مو وسوځېده، غنم هر څه وسوځېده. په کاریز باندې زموږ ډېر ښه کار جوړ او دا وطن زموږ ډېر ښه سره آباد و. دا کاریز چې اوبه ولري نو موږ په درې وختو کې دا نشو ټینګولی. دا وطن تاسو په خپله وګورئ، دا بوټي وګورئ، دا سره غنم وګورئ چې پټو کې ولاړ دي. تقریبا یو کال څه د پاسه کېږي چې موږ باندې دا وچکالي راغلې ده. نو د تاسې نه م خوښ دا دی چې زموږ
مشکل د لوړو مقامات د امارت ته ورسو چې موږ سره همکاري پدې کې وشي. د یاد سیمې اوسیدونکو وایي په کاریز سیمه آباد او غلی دانې د کور وي او د سیمې سبزیجات د هیواد له ولایتونو سربیره کوزی پښتونخوا او پاکستان ته هم صادرېدل. دا یو څلوېښت خویندې دینه به موږ دوه نیم زره تقریبا دوه نیم زره جربه ځمکه اوبه کوله، خړوبېده، رومیان یې کول، بانجان یې کول، ترکاریان یې کولې، پیازونه کېده، هر څه په بازار راتله او بازار کې به خرڅېده. زمونږ یو کاریز و ډېر ښکلی او آباد کاریز و چې دې کې به زمونږ باغونه کېدل، زمونږ هندواڼې کېدې، زمونږ ټماټر او سبزیان یو نور ولسوالۍ له موږ لېږل، حتی پاکستان له تللي دي زمونږ پیازونه او ټماټر، نور ولسوالۍ له ولایتونو له تللي دي. اوس موږ د یو ټماټر په ارمان مانیو او مخکې به زمونږ دا وطن کې ډېر ښایسته فصل کېدو، پیاز به کېدو، غنم به کېدو، خدونه به مال له کرلو، پنبې به ولاړې وي، خلک به لګیا د خصو کمیا نه وه. او اوس دا لختیا هم سیلا وړی او کاریز هم وچ شوی دی او اوس د سکل اوبه هم نشته. د ننګرهار د سندیزې حوزې مسؤلین وایي چې د دې ولایت په ټولو ولسوالیو کې د کانالونو او د کاریزونو سروې شوې او په ځینو ولسوالیو کې د کاریزونو او کانالونو صفاکاري جریان لري. په ټولو ولسوالیو کې څلور سوه اوولس کانالونه او دوه سوه یو کاریزونه سروې شوي. د اکثریت کانالونو او کاریزونو فکاري په مختلفو ولسوالیو کې د مختلفو برنامو له لارې جریان لري. تقریبا په ننګرهار کې په ټولو ولسوالیو د جملې نه په اوو ولسوالیو کې فیلحال عملي کار جریان لري. د بټیکوټ په ولسوالۍ کې، همدارنګه د نازیانو په ولسوالۍ کې، د اچین په ولسوالۍ کې، د اسارک په ولسوالۍ کې او د شیرزادو په ولسوالۍ کې، او په راتلونکي ورځو کې انشاءالله په ټول ننګرهار کې به دا پروسه مخ په وړاندې لاړه شي. دا په داسې حال کې ده چې ګڼو ولایتونو کې بزګران له وچکالۍ شکایت کوي او ډیری کاروانګر د تیلو په زور له لویو څاګانو نه خپلو ځمکو ته اوبه راوباسي. خو د افغانستان د سیندونو روانې اوبه ګاونډي هیواد پاکستان ته روانې دي او د مهار لپاره کار نه دی شوی. یونیسف تازه په خپل راپور کې په افغانستان کې د خوارځواکو ماشومانو د بېوزلۍ په زیاتېدو اندېښنه ښودلې ده. وروستي ارقام او راپورونه ښیي چې په افغانستان کې د خوارځواکو یا د سوی تاکسي ماشومانو شمیر د 2013 کال په پرتله دوه برابره زیات شوی دی. عامې روغتیا وزارت هم د یونیسف راپور نه دی رد کړی او تایید کړی ده چې یوازې په روان 2022 کال کې شاوخوا 800,000 یعنی نږدې 1,000,000 افغان ماشومان په خوارځواکۍ اخته شوي دي. د همدې موضوع د بحث لپاره ښاغلی طارق فرهادي را سره د سکایپ په لیکه دی بحث ورسره کوو. فرهادي صاحب، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر، بحث ته ښه راغلاست. السلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته ډیره مننه کوم. یونیسف ملګری ملتونو په نورې اړوندې ادارې د افغانستان کې د بشری وضعیت په اقتصاد، په فقر، لوږه او روغتیا برخه کې اندېښنې څرګندې او راپورونه خپرې، خو د نړیوالو بنسټونو لخوا افغانستان سره پراخې مرستې هم وشوې. ستاسې په نظر دغه پیسې پر ځای نه دي لګول شوي او که د فقر کچه د راپورونو په خلاف لوړه وه چې ورځ تر بلې فقر په زیاتېدو دی؟ خوب، اینجا چند موضوع است. یکی موضوع ازی است که مبالغی که ما میبینیم که از طرف ملل متحد اعلان میشه که در افغانستان مصرف میشه، تنها 30%، 33% به مردم میرسه، باقی ازی در مصارف ملل متحد و مصارف انجیو ها و خرید و یپا مجرا میشه که زیادش به افغانستان هم نمیرسه. و این چیز ما شما در 20 سال گذشته تجربه کردیم، ولی هم ادامه داره. کمک های ملل متحد هر مبلغی که اعلان میشه تمامش به افغانستان نمیرسه، در مصارف خودشان اجرا میشه، مصارف خودشان بالا است. خب یک دومی است که در افغانستان به تناسب نفوس تعداد اطفال بسیار زیاد است. نام خدا در هر فامیل 6-7 طفل است، طفل هستن. در حقیقت امی خود پیرامید سنه که میبینین در افغانستان، اتو پیرامید سنه که میبینین، بیشترین نفرها که در زیر در این پیرامید هستن اطفال هستن. بله، تعداد اطفال در افغانستان زیاد است و در افغانستان باز بسن ما و اینا کسی عمر نمی کنه زیاد، متاسفانه به خاطری که دسترسی به دکتر و اینا نیست. مثلا یک زن در افغانستان در وقتی که در سن 40 سالگی میرسه، او وقت 6-7 اولاد می داشته باشه.
درست؟ در باقی دنیا در غرب یک زن سنش در 40 که میرسه یک اولاد میداشته باشه، باز در 42-43 زور میزنه یک اولاد دوم. ای افغانستان فرق داره و وقتی که در افغانستان فقر آمده، در حقیقت اصابت فقر روی اطفال به خاطر از آمده که تعداد اطفال زیاد است و سوء تغذیه است. مسئله سوء تغذیه از خود اطفال است و سوء تغذیه مادران است که در حقیقت وقتی که مادر ضعیف می باشه، بعضی وقت در شفاخانه ها اطفال پیش از وقت تولد میشن و در اثر از اینکه خود مادر تغذیه درست نمیشه در وقت حاملگی. بله فرهادی صاحب، در دیل پاره چه در ماشومان و بیاد زیگون پر محال باندی یا در ماشومان و در زیگل و برخه که اما پوهاوی نده ورکل شوی در غستونزه لپخوان پا افغانستان که موجوده ده، ولی روسی تحول او تیر و جگلو چه گن افغانان زیانمن کردی و اوس افغانستان نړیوال او بندیزونو سره هم مخ ده، ده خوارزواکی او د فقر کچه تر بل هر وقت پا افغانستان که لوڑه کرده په کار څه دي نړیوالو ته او همداراز د اسلامي امارات حکومت ته په دغې برخه کې که دغه کچه ورځ تر بلې زیاتیږي، شاید په 2023 کال کې دغه کچه دو برابره زیاته شي؟ خب پیشبینی ملل متحد است که بالاخره 97% مردم افغانستان در زیر خط فقر میرن و عموماً کسایی هستند که در بیرون شهرها هم میباشند و از دکتر هم دور هستند و سوء تغذیه در اونجا کاربر هم نیست. مشکل کلان افغانستان است که فعلا در اثر رکود اقتصاد کاربر نیست، یعنی کسی نیست که در یک فامیل کسی که معاش میاره او کار نپیدا کرده میتونه و زنان هم در اثر پالیسی های حکومت طالبان از کار دور شده. ای هم یک صدمه زیاد رسانده و بودجه خانواده ها. در حقیقت بسیار چیزهای است که حال به طرف منفی رفتن که باید تمامش به طرف مثبت بره تا ایست که وضع اقتصادی فامیل ها خوب شود، مردم صاحب کاروبار شود و وضع اقتصادی فامیل ها خوب شود و این ملل متحد نمیتونه، به خاطر که ملل متحد خوب میتونه که فقط در یک شبخانه کمک برسونه و یا به یک چند نفر کمک کنه، اما برازی که اگر ما میخواییم که از این حالت فقر برایم باید است که وضع اقتصاد عمومی خوب شود، سکتور خصوصی خوب شود، مردم کار پیدا کنند. عمومی فرهادی صاحب، عمومی در افغانستان او در افغانستان در خلق و اقتصادی وضعیت لپاره افغانستان اوس مهال څومره فرصتونه لري؟ د کوم لارو په اوسنی وخت کې شونی ده چې اقتصادی وضعیت ښه شي؟ ببینید مردم افغانستان بسیار پیسې زیادشان در سالهای گذشته در خلیج رفته. هر کسی که شما میبینین یک دو سه نفر در واتساپ خود میشناسه که او در خلیج کار میکنه یا پول خود برده یا سرمایه گذاری خود در اون چه کرده. در حقیقت در افغانستان یک حالت قانونی نیست که مردم با اعتماد و اعتبار دوباره پول خود پس بیاره. اگر اینطور یک حالت اعتماد به وجود بیایه، خود افغان ها بهترین سرمایه گذارانی هستند که پول خود دوباره بیارن به وطن و تشبسات شخصی و بزنس های کوچک شروع کنند و هر کسی که یکی دو نفره به کار پرته و استخدام کنه در حقیقت بر از اون فامیل یک معاش پیدا میشه و در اثر از اون معاش او آدم میتونه که برای فامیل خود دوباره در آخر روز نان ببره. حالا ما چیزی که میبینیم که در حقیقت حتی اطفال بدبختی دیگری است که اطفال مجبور هستند که کار کنند، خود نان بتن و دیگران در خانواده نان بتن. ای در اثر ازی است که برای کسانی بالغ هستند برای نو کار پیدا نمیشه و اقتصاد افت کرده و رکود کرده. پس ما لازم داریم که یک حالت اقتصادی اعتماد و اعتبار دوباره بیاریم توسط ریفورم های حکومت و این ریفورم ها باید بسیار سرسری نباشند. اینطور نباشه که یک نفر در یک هتل مجلس کنه که این همه چیز خوب است. نه، این کافی نیست. اوسنی حکومت فرهادی صاحب، اوسنی حکومت پر دغه برخه کې پلی زلی کلی ستاسی به نظر تاسی در وضعیت سارون که هستی وضعیت نبا خبری هست هر سه ساره گوری چون را توانی دلی پر دقیق برخی که اسلامی امارات چون را خپل مسئولیت تدا گریدی؟ در حکومت شاید کسانی باشند که بخواهند که وضع خوب شود
و کوشش هم کنن که وضع خوب شود. و در حکومت قسمت های دیگری است که کارهای میکنن که اما هر کسی که بخواهی که پس افغانستان به اورام نظرش تغییر میده. مثال مکاتب دختران بسته، یک آدمی که مثلا پیسه داشته باشه دختر 14 ساله داشته باشه و خب پس نمی دختر خود بیاره، خب دخترش در خانه میمونه، مکتب رفته نمیتونه. یعنی همه چیز به همه چیز ارتباط داره و قوانین، قانون تجارت درست موجود نیست، قانون اساسی لغو شده، یک حالت نامعلومی است. و ای که مسئولین طالبان در تلویزیون اطمینان بدن که بیاین خانه و جایتان امن است، ای کافی نیست. ای کافی نیست که مثلا یک آدمی که فامیلش، زنش، اولادش در خارج کار میکنه و یک پای در خانه که به زنش هم خانه نشین میشه. پس این کسا را برای ای که جلب کنند دوباره به طرف کشور باید است که تمام در تمام عرصه های قدرت اینا با هم دیگر گپ بزنند و بگویند که یک دست یک کار نکنه که کار دست دیگر را باطل یا کنسل کنه. متوجه هستیم؟ بله. فرهادی صاحب، در نړیوال بانک در افغانستان در پراختیای صندوق څخه تازه نږدې 800 میلیون ډالر د افغانستان لپاره تصویب کړل. افغانستان د تیر یو کال را په دې خوا په نړیوالو مرستو باندې افغانان په یو شکل اکسیجن ورته ورکول کېږي، دغه پیسې چې هغه هم لکه څنګه چې تاسو ویل ټولې پیسې په ځای نه مصرفېږي او د ګاونډیو هیوادونو ایله 30% تر مستحقینو افغانانو ورسیږي. دغه 800 میلیونه ډالر په افغانستان کې چې په دریو برخو کې لګول کېږي څومره ځای نیوی شي او ستاسو ستونزې حل کولی شي؟ آیا دغه مرستې، دغه بستې د دایمي حل لاره ده؟ نه خیر، متاسفانه. او صندوق اعتبار بانک جهانی که در 20 سال است که وجود داره در این 1.5 میلیارد دلار مانده بود، باقی مانده بود که ایرا اینا آل 793 میلیاردش منظور کردن که به طرف افغانستان به از راه ملل متحد و از راه انجیو ها. پس باز هم از اون راه کج و پلیچ می که در اون راه بسیارش در خارج مصرف میشه و شاید که از 793 تقریبا 300 یا 340 به افغانستان برسه، بیشتر نه. و در سه سکتور است، در معیشت است، در زراعت است و در صحت است. در صحت بانک جهانی پروگرام صحتمندی را داشت که تقریبا معاش 4000 دکتر می داد و از نرس می داد که قطعش بود در قدر ماها، خدا کنه که پس شروع شود. در بسیاری شفاخانه های افغانستان دکترها و نرسها مفت کار می کردن در قدر ماها. بسیار مشکلات زیاد است در حقیقت که این حکومتداری خوب سبب میشه که ما با یک وضع عادی برگردیم که پس شفاخانه های ما بهتر شود، وضعش و حالت شود که یک آدمی که لازم نیست از خاطر سوی تغذیه گپش با شفاخانه نکشه. اگر او آدم در خانه خود نان صحیح بخوره چرا شفاخانه برسه؟ دقیقاً. فرهادی صاحب، وروسته پختنه که وضعیت په همدې شکل باندې روان وي، وروسته بلې د فقر کچه لوړیږي، په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو شمیر په زیاتېدو دی، د سرمایه فرار هم شته، اکثریت سوداګر او پانګوال که افغانستان ته راستانه شوي دي ولې په همغه اندازه بیرته هم له افغانستان نه روان دي. د دغه وضعیت دوام د افغانستان راتلونکي او د افغانستان دایمي ثبات لپاره څه لرلی شي؟ آیا افغانستان به په راتلونکي کې د افغانستان ثبات، د افغانستان امنیت، د افغانستان سوله، د بشري وضعیت، د خلکو ژوند به له سختو ننګونو سره مخ نه وي؟ بله، خداوند کشور ما را نجات بده از این حالت بد و خداوند کسانی که قدرت پیششان است، همین طالبان را برشان بگیم، خداوند هدایتشان کنند، در مسائل کوچک نچسبند و بتانند که روابط با دنیا خوب کنند، اصلاحات به زودی بیارن، مکاتب دخترها را باز کنند، شدت با خانم ها استفاده نکنند و حکومت فراخ بسازند. حکومت اگر شناخته شود باز ما میتونیم که با تمام بسته های کمکی بانک جهانی و IMF و بانک انکشاف آسیایی و اینا به صورت مستقیم دستیاب شویم که از راه NGO و از راه دلال تیر نشه و بیشترش به خود ما برسه و حتی خود افغانستان در پلان گذاری از این سهم داشته باشه. فراموش نکنید که تصامیم است که خارجی ها میگیرن، یک عضو حکومت هم در این مسئله رأی نداره، چیزی نمیگه. در حقیقت این پولی که به نام افغانستان است توسط خارجی ها تصمیم گرفته میشه، مصرف میشه و کسی حق از این هم نداره که پرسان کنه که چرا این پیسه به ما نرسه. ولی بیا هم
هغه شکل چې ځای ونیسي او ستونزې حل کړي نشي حل کولی. انشالله که اگر حکومت به رسمیت شناخته شود، اما باید از رای ریفورم ها تشویق شود که طالبان حرف ما را بشنوند. ما خود دشمن مردم افغانستان نیستیم، ما دشمن طالبان هم نیستیم. ما میخواهیم که وضع افغانستان بهتر شود. باید گوش خود باز کنند و حرف نیک بشنوند، ریفورم از زودتر بیارند، در بین خودشان مشکلات ایجاد نشه. ایره همه نمیخواهیم که در بین خود طالبان مشکلات بیشتر شود به خاطر که و بی‌ثباتی بیشتر منجر میشه و حتی اینا بتانند که دیگران در آغوش بگیرند در صدر حکومتی، نه که ساختگی و اعلامیه هایی که به حقیقت دور است او را نتن. راستی همو اصلاحاتی که لازم است بکنند که افغانستان از این حالت نجات پیدا کنند و اطفال ما یک آینده بهتر داشته باشند و هیچ جوان افغان آرزومند از این نباشه که از کشور خارج شود. دیره دیره مننه خاقلی طارق فرهادی چه بس که مراسر گدون وکر. تشکر. درنون لیدونکو طارق فرهادی را سره د سکایپ په لیکه او چې د یونیسف د وروستي راپور په اړه را سره بس وکړ. څولن خبرونه هم شته، موږ همکار توریال کړوخیل درته وړاندې کوي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي له افغان سوداګرو سره کتلی دي. توماس ویز د بوزوپۍ په کمپ کې له میشتو افغانانو او لویو شمیر افغان سوداګرو سره لیدکات کړي دي. توماس ویز له تیرو څو اونیو راهیسې له افغان سیاستوالو او د ګاونډیو هیوادونو له چارواکو سره ناستې کوي. تر دې دمه د دغو ناستو او لیدنو جزیات رسنیو ته نه دي راوتلي، خو ویل کېږي چې د دغو لیدنو ډیر تمرکز د افغانستان د ټیکا او خوندیتوب لپاره کار کول دي. توماس ویس تر دې وړاندې په ترکیه او تاجکستان کې هم د تیر حکومت له سیاسینو سره کتلی وو. د اطلاعات و کلتور وزارت لوړ پوړی پلاوی قطر ته ولاړ. د دغه وزارت د هنر او فرهنګ مرستیال مولوی عتیق الله عزیزي په مشرۍ یو پلاوی دوهې ته روان شو. ویل کېږي چې دغه پلاوی به په یاد هیواد کې په یو شمیر مهمو غونډو کې ګډون وکړي. تر دې دمه په مشخص ډول څرګنده نه ده چې دغه غونډې به څه ډول وي او ایجنډا به یې څه وي. تر دې وړاندې د افغان سرې میاشتې مشر هم دوهې ته تللی و او هلته یې د ګڼو هیوادونو د سره صلیبونو له مشرانو سره کتنه کړې وه. هغه د افغان سرې میاشتې لپاره ډېره مرسته او همکاري هم ترلاسه کړې وه. خلکو ته د کار پیدا کولو په برخه کې دی د کار وزارت طرحې جوړې شي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال د کار او ټولنیزو چارو وزارت ته دنده سپارلې چې افغانستان دی د بیکارۍ راکمولو او خلکو ته د کار پیدا کولو په برخه کې اوږدمهالې او لنډمهالې طرحې جوړې کړي. عبدالسلام حنفي د اداري کمیسیون ناسته کې د دغه وزارت مشرتابه ته دنده وسپارله چې هغو دولتي کارکوونکو لپاره هم کار پیدا کړي چې په منحل شویو ادارو کې کار کوه. عبدالسلام حنفي ویلي د کار وزارت د ژر دغه طرحې جوړې او تصویب لپاره د کابینې غونډې ته وړاندې کړي. د طرحو جوړولو دغه غوښتنه داسې مال شوې چې په تیرو څو میاشتو کې بیروزګاري ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده. د چاپ ادارې په ځنګلونو کې لګېدلی اور مهار شوی دی. د کونړ ولایت د اطلاعاتو کلتور ریاست وایي په چاپ دره کې تیره شپه لګېدلی اور د ولس په هڅو او د امنیتي مسؤلینو په همکارۍ کنټرول شوی، خو لسګونه جریبه ځمکه یې سوځولې ده. خو نن سهار د ماڼوګي ولسوالۍ په وردیش تنګي ځنګلونو کې اور لګېدلی او پراخ شوی دی. د اور وژنې لپاره ځایي خلکو او د کونړ ولایتي چارواکو هڅې پیل کړي، خو تر اوسه نه دي بریالي شوي. د مسؤلینو په خبره چې د وردیش تنګي اور لا هم دوام لري او لا تر دې دمه نه دی مهار شوی. دا په داسې حال کې ده چې له تیرو څو ورځو راهیسې د نورستان د واما او نورګرام ولسوالیو په ځنګلونو کې لګېدلي اور سلګونه جریبه طبیعي ځنګلونه وسوځول او تیره ورځ مهار او له منځه یوړل شو. پاکستان په افغانستان کې تخریبي رول نه لوبوي. د پاکستان بهرنۍ چارو وزارت په خپل ونیز کانفرانس کې ویلي پاکستان د افغانستان سولې او ټیکاو ته ژمن دی او هیڅکله یې هڅه نه ده کړې چې په دې خاوره کې تخریب وکړي. د پاکستان بهرنۍ چارو وزارت لوی جرګې او قبایلي جرګې ته په اشارې سره ویلي چې دا کار د دواړو هیوادونو د ثبات لپاره کوي. پاکستان وایي په سیمه کې د زیاتېدونکې ترهګرۍ له ګواښونو اندېښنه لري، خو ویجاړوونکي اعمال نه ترسره کوي. پاکستان بهرنۍ چارو وزارت په هند تور پورې کړی چې تل یې تخریبي رول لوبولی دی. دغه څرګندونې وروسته له هغې کېږي چې د افغانستان په چارو کې د پاکستان د لاسوهنې اندېښنې او نیوکې راپورته شوې وي. د سرچینو کمښت په خوارځواکۍ لاخته کسانو سره د مرستې امکانات راکم کړي. د یونیسف یا د ماشومانو د ملاتړ واجهي صندوق استازي وایي په خوارځواکۍ لاخته کسانو سره د دوی مرسته او همکاري ځکه محدوده شوې چې سرچینې نه لري. یونیسف وایي څه باندې 2000 سلاکاران یې توظیف کړي چې
شیدو ورکعون کو مایندو ته مشوري ورکړي چې سر ډول خپل ماشومان له خوارزوکی وژغوري. دغه 2000 مشاورین هغوی ته د خوارزوکی د مخنیوي لپاره هم د ځینو خوړو د استعمال او تولید په برخه کې مشوري ورکوي. د یونیسف استازي محمد اګایوا په خپل ټویټر پاڼه لیکلي د مالی برخې لیک دا انتقال کولی شي له دې چارې سره مرسته وکړي. د انجونو ښوونځیو پرانیستلو په تړاو جوړې شوې کمیټې مثبت نظر ورکړی دی. کابل کې هغه کمیټې چې د انجونو ښوونځیو په تړاو جوړه شوې خپلې پایلې کندهار ته استولې دي. راپورونه وایي د ښوونځیو د پرانیستلو په برخه کې د دغې کمیټې پایلې او نظر مثبت دی. د دغې کمیټې غړي وایي خپلې پایلې د وروستۍ پریکړې لپاره کندهار ته استولې دي. د سرچینو په خبره د کمیټې غړي وایي ټول کار یې بشپړ شوی، اوس په دې تمه دي چې له کندهاره دوی ته وروستۍ پریکړه راورسیږي. دغه کمیټه وروسته له هغې جوړه شوې چې د پوهنې وزارت هم ادعا لري چې په دې تړاو یې خپلې طرحې له مشرتابه سره شریکه کړي، خو تر اوسه د هغوی پایله نه ده څرګنده شوې. او د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار هم د نجونو د ښوونځیو پر پرانستنه ټینګار وکړ. د تیرې جمعې ورځې د خطبې پر مهال حکمتیار پر اسلامي امارت غږ وکړ چې ښځو ته هغه حقونه ورکړي چې شریعت ورکړي دي. د حزب اسلامي مشر ټینګار وکړ چې پر افغانانو او افغانستان په زور حکومت نه کیږي. هغه په بشپړ ډول د ښځو د مخ پټولو په تړاو هم وویل چې هغه کالي او حجاب دې پر ښځو نه تحمیل کیږي چې په اسلامي شریعت کې نه وي. حکمتیار نجونو ته د زده کړو د حق پر ورکولو ټینګار وکړ. په کوردنن او بهر ګڼ نور دینی علما هم له تیرو څو میاشتو راهیسې په دې ټینګار کوي چې باید ژر د نجونو ښوونځي پرانیستل شي. له تاسې او خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې یو ساعته خبري ټولګه مو همدومره وه.